د احبابو په تړون کې د رشتو په زړه چاودون کې د ماتم ساز بغږیږي دغه هر څه به غونډیږي کائنات ولې پیدا شوه ولې ولې بیا پنا شوه دا د څو ورځو ژوندون څه بې ځایه زړه چاودون اے د بصر پروردګاره د جهان جهان رازداره د نبی په سفارش تا ته کومه گزارش بس معصوم مې د ګناه کا ماشومتوب راله بیا راکا راله راکا افه خدایا را نصیب کا نفه خدایا